السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ ښه یې؟ امید لرم چې تاسو به ټول ښه یې. ملګرو، نن درسره شیخ ادریس صاحب یو بیان شیر کوم. ډېر ښایسته او خوندور بیان دی. راځئ چې وورو او خپل ټیم قیمتي کړو. جناب صدر مجلس او زما عزتمندو علماء کرامو، طلباء اعزامو او په دې مجلس کې عام مسلمانانو ورونو په جمع السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېره لویه د خوشحالۍ موقع ده چې ستاسو په دې کلي کې په دغه دیني مدرسه کې نن د قرآن حکیم په سلسله کې یو لویه خوشحالي جوړه شوې ده. مونږ او که تاسو راغلي یو، په دې بنیاد راغلي یو چې یو څو ماشومان بچي د قرآن په رڼا باندې روښانه شوي دي. هغه بچیم خوشحاله دي، د هغې والدین او رشتهداران هم خوشحاله دي، د مدرسې محتمم صاحب محترم، د هغه استادان او د مدرسې چې کوم خیرخواهان دي، د دې کلي خلک دي، دا هم خوشحاله دي. او مونږ هم زړه کې سوچ کوو، د الله نه سوال کوو چې ربه د قرآن په دغه خوشحالۍ کې مونږ هم شریک کا. دا ډېره لویه خوشحالي ده. مونږ خو دستاربندو له ځو، خو چې چته به مې څوک ولیدل چې د یو ماشوم دستاربندي به مو کوله او پټکې به مو تاوه، تاسو یقینو کې ډېر به خفه شوم. الله که داسې وخت به ما راغی چې زما یو بچی وي، یا حافظ شي یا عالم شي، او د هغه د سر نه علما پټکې ته وکړي. او زما خیال دا دی چې دا کم تاسو مسلمانان رونه په دې مجلس کې ناست شئ چې کم وخت دا پټکي تاوېدل، نو ستاسو د مسلمانانو د ډېرو په زړونو کې به هم دا ارمان راغلی. داسې ده که نه ده؟ که نی راغلی خو هغه مجلس نه پاسوم، بیا راغلی به انشاءالله. که نی اوس نه زړه کې دا سوچ وکئ، دا فکر وکئ، او په زړه کې دا یو عزم او مضبوطه اراده وکئ که د چا بچي دي نو مضبوطه اراده، او که د چا نی دا خیال وکئ چې الله که زوی دې راکه یا دا راکړی زوی که دې راته لږ غوندې لوی که، او داسې موقع دې پروردګاره راکړه چې دا څو ماشومانو والا مونږ ولیدله، دا به ستا ډېر لوی احسان دی. دا ولې رونو؟ ځکه نن په مخ د ځمکه بهترین خلق بریم دا دی. زمونږ خلق کرسی ته خوشحالیږي، موټر ته خوشحالیږي، بنگلې ته خوشحالیږي، او ته د عزت څیزونه ښکاري. او د الله او د رسول په نزد د عزت څیز هغه نه لاری ده، او نه موټر دی، او نه ټیکټر دی، او نه بنگله ده، او نه کرسی ده، او نه څه د دنیا وزارتونه دي. د الله په نزد کې د عزت او د شرافت څیز دی، هغه د الله د کتاب، د قرآن او د پیغمبر د احادیثو سره مینه لرل دی. دا د عزت شی دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد پاک دی چې 2 کسان زما په امت کې بهترین دي. زما په امت کې د دې 2 ډلو نه بهترې ډلې نورې نشته. دا زه نه ویم، رسول الله مبارکې وایي. یو حملت القرآن، هغه خلق چې د هغې په سینو کې د الله کتاب پروت دی، چې قرآن یاد دی، یاد په سینه کې محفوظ دی، یا د قرآن معنی او مفهوم په دا سینه کې پروت دی، د قرآن علم او د قرآن احکام په دا زړه کې پراته دي، عالم دی، حافظ دی. دا زما په امت کې بهترین دي. او دویم اصحاب اللیل، چې کوم خلق د شپې را پاسي، کټ پریدي او هغه خوږه بستره پریدي او الله ته ودرېږي او دا په سلګو سلګو ورته جاړي. دا 2 ډلې د رسول الله مبارک د وینا مطابق دا بهترینې ډلې دي. الله دې په دې کې شمار کړي. دا پته به هله لګي چې سترګې پټې شي. دنیا کې مونږ ته پته نه لګي. دنیا کې خو مونږ ته دا مولیان اوزګار ښکاري، دا طالبان او دا مدرسو والا خو مونږ ته اوزګار ښکاري. اوزګار خیل ورته خلک وایي. دا د الله خوښ بندگان دي. او رونو د اسمانونو ځمکې چې ټینګې دي، دا د دې طالبانو علماو د برکت.
دا حقیقت وي. که دا علماء طالبان په مخ د ځمکې نه دا ختم شي نو خو د الله نوم به ختم شي که نه. د الله در باندې هم دې خلکو پېژندلی دی. ته چې الله پېژنې، د الله لویي پېژنې، د الله خدایي پېژنې، د الله احکام پېژنې او په دې ژبه الله الله کې او د خپل ښکلي پیغمبر درود وایې، دا درته چا ښولی دی؟ تا ته خپل استاذ په جومات کې ښولی دی یا پلار مور درته ښولی دی؟ هغې ته استاذ ښولی دی، هغه ته خپل استاد هغه همدغه مدرسو کې زده کړی دی. لا تقوم الساعه حتی لا یقال فی الارض الله الله، تر څو چې په مخ د ځمکه د الله نوم اخیستلی کېږي قیامت به نه راځي. او چې د الله نوم ختم شو نه به اسماني نه به ځمکې نه به غرونې د هر څه به دړې وړې شي. او دا د الله نوم جمع دی په دغه څیزونو دی. دا مدرسې کارخانې دي. دې مدرسه کې طالب جوړ شي، عالم جوړ شي، خلکو ته جنازه مونځ ښیي. دې مدرسو کې حافظ جوړ شي، خلکو نه مخکې شي مونځ ورپسې کوي. دې مدرسه کې عالم جوړ شو، تا ته الله او د الله ذات او د هغه صفتونه ښیي. دا د الله په نس بهترین خلک. نو چې څوک درنه تپوس کوي چې بهترین خلک په مخ د ځمکه څوک دي، خو د پیغمبر د وینا مطابق ګورئ. د مشرف نه هغه خو به راته هغه روشن خیاله یادوي. روشن خیاله به وایي چې بهترین خو هغه روشن خیاله وه چې هغه د جز نه په هغه چترۍ هغه پردي سړي سره راټوپ کړي او درته هغه یادوي چې دې د پاکستان نوم روښانه کړه. هغه پېژنې نوم مو یاد دی که نه؟ څه شی؟ لوپره نیلو سره مو وایه، لوپر بختیار، لوپره. هغې وی نوم د پاکستان خو یې ما روښانه که او داسې یو کارنامه مې وکړه چې په مخ د ځمکه بل چا نه ده کړې. موږ د خپل ښکلي پیغمبر نه تپوس کوو څوک بهتر دی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. زما د پیغمبر د وینا مطابق بهترین خلک څوک دي؟ هغه چې د قرآن سره خپل تعلق قایم کړی او یا د پیغمبر علیه السلام د احادیثو سره خپل تعلق قایم کړی. یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی، حضرت امام مالک رحمت الله علیه. زمونږ د دین چې کوم اکابر لوی ائمه دي په هغې کې د نوم په سنهري حروفو لیکلی دی. مدني امامو زندگی یې ټوله د نبي علیه السلام مبارک په کلي کې تیره کړې او امامو دارالهجره ورته وایي. دارالهجره د مدینې شریفې لقب دی، د پیغمبر علیه السلام مبارک د هجرت کور. هلته خپل ژوند تیر کړی دی. د حدیثو درس به په کوم ځای؟ د نبي علیه السلام مبارک په جومات کې په مسجد نبوي کې. او هغه د حدیثو چې دی به په کومه ګدۍ ناستو د جنت باغچه د روضة من ریاض الجنه. د څوک کتلي حج له خو هغې به لیدي او که څوک نه تلي نو الله دې بوځي. د رسول الله مبارک چې کوم دی دفن دی د هغې د هغه کوټې مبارکې نه یو جنګله تو ده د اوسپنې، هغې سره خوا کې یو رکوټې غوندې لږ غوندې ځای دی، د جنت باغچه ورته وایي. نبي علیه السلام مبارک فرمایي ما بین بیتی و منبری روضة من ریاض الجنه. زما د کوټې او د منبر په منځ کې چې دا کوم ځای دی دا د جنت د باغچو یو باغچه ده. نو زه اکثر خلکو ته وایم چې څوک حج له عمرې له ځي، زه یم چې هلته لاړ شئ نو د الله نه دا سوال وکړئ چې یا الله په دنیا کې خو دې د جنت باغچې ته راوستم، نو الله په آخرت کې مې هم د جنت باغچه نصیب کړي. دغه جنت باغچه کې یو ستن د استوانة السریر بره پې په شین خط لیکلی دي. نبی علیه السلام مبارک به اعتکاف ته هلته ناست و. د کوټې مبارکې دروازه وه او د اعتکاف ځای و. د رسول الله مبارک د وفات نه پس به عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه هلته درس کو او د هغه نه پس امام مالک به هلته ناست. لویه حلقه د درس به یې وه. په هغه زمانه کې دومره طالبان د حدیثو د زده کړې بل استاد سره نو څومره چې امام مالک سره او ډېره زیاته مینه یې وه د نبي علیه السلام سره. اسیم د رسول الله مبارک سره مینه د ایمان نښه ده. یو وینځ یې ساتلې وه، هغې ته به یې وی چې څوک راشي او د عامې مسلې تپوس کوي نو ما ته وایه زه به زر روزم. ځکه لوی فقیه مجتهد و
او که څوک راشي او د پیغمبر علیه السلام حدیث د کول غواړي نو کینوه. نو که څوک به راغلل او هغوی به د عامې مسلې تپوس کو دی به ورننوت امام مالک صاحب به راووت جواب به یې ورکړ. او که څوک به داسې راغی چې هغه به د حدیثو زده کړه کوله نو یې کېنه یو ډله به یې جوړه کړه. نو امام مالک ته به سوال جواب وکړو چې صاحب یو جماعت برابر شو یو ډله جوړه شوه نو ده به غسل وکړه غسل او به یې لمبل او بیا به یې خشته ښکلې پاکې جامې واچولې او خوشبویي به یې پورې کړه او پټکې به یې د سر نه تو کړه. یو ډېر خشته ښکلې شان کې به راووت لکه چې څوک د صدر یا د وزیر اعظم ملاقات لري، خشته مزیدار شان کې. نو د حدیثو هغه درس به یې کوم. نو چې اته یو ځل تپوس وکوې صاحب وایي چې د عامې مسلې تپوس درنه څوک کوي نو زر روځي، او چې څوک درنه د حدیثو طلب کوي د پیغمبر علیه السلام دا دومره تکلف ولې کوي؟ غسل کې لامبې پاکې جامې چې پټکې ووایې خوشبویي پورې کې عصوا کونټی لاس کې راوالې او په ډېر لوی شان کې راځې دا ولې؟ رونو دا د هغه مینه وه. الله دې زمونږ په زړه کې د خپل ښکلي پیغمبر مینه پیدا کړي. بس دا مینه که راله هر څه دې ټیک دی. او ورته څه وایي؟ وایي زما دې قسمې چې د نبي علیه السلام مبارک د حدیثو درس نه راځم او ما غسل نه کړی او خشته پاکې جامې مې نه اچولې او خوشبویي مې نه پورې کړې نو ماله د نبي علیه السلام د احادیثو د لولولو نه حیا راځي. دومره د هغه په زړه کې مینه محبت او دا د ایمان نښه ده. رونو ګورئ الله سره چې دې مینه نو په ژبه به یې ډېر یادی او تابعداري به یې هم کوې، او که الله سره دې مینه نه به یې یادی او نه به یې تابعداري کوې. او که د ښکلي پیغمبر سره دې مینه محبت نو سر به هم تې قربانی، مال به هم تې قربانی، بچي به هم تې قربانی. او که مینه دې نه نو بیا خو بس هر څه ګډوډ دي. نو یو صحابي دی د رسول الله مبارک په زمانه کې حضرت سعد رضی الله عنه. سعد نومونو باندې ډېر صحابه دي. دی داسې صحابي دی چې ظاهر کې ډول ډال برابر نه دی، د رنګ نام تور دی او په مخ باندې هم غټ غټ داغونه دي او داسې ظاهر شکل هم برابر نه دی، سترګې هم بل شانتي دي، پوز هم بل شانتي ده، شونډې هم بدرنګې دي، غریب هم دی خوار. یو ځل نبی علیه السلام مبارک جماعت کې ناستو او دی راغی او جړلې شلیدلو جامو کې جاړي. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي سعد ولې چا خفه کړې؟ وی نه صاحب. وی بیا ولې جاړې؟ وی صاحب په دې خفه یم او جاړم چې ما سره څوک یو ځای نه کیني، کرکه رانه کوي، نفرت کوي. نه سراسر یو ځای څوک ډوډۍ خوري نفرت رانه کوي، نه چې زه اوبه وڅکم پکې جام په هغه جام څوک اوبه نه څکي، نه را سره څوک تعلقات ساتي. نو په دې خفه یم چې الله په دنیا کې خلق مانه نفرت کوي، مانه کرکه کوي. الله سے نه ترانه نفرتونه کوي، هسې نه ستا جنت مې ځان ته پرې نه دي او ستا حورې مې ځان ته پرې نه دي، په دې خفه یم. رسول الله مبارک ورته فرمایل وی سعده که د الله تابعداري دې وکړه او زما دې موکړه نو زما دې په هغه ذات قسم چې زما ستا د هغه په اختیار کې ده چې الله به دې هم ځان ته نږدې کړي، جنت به دې هم ځان ته پرېږدي او د جنت حورې به دې هم ځان ته رانږدې کړي. او که د الله او زما تابعداري دې ونه کړه نو خبره همدغسې ده چې څنګه ته وایي، نه د جنت ځان ته پرېږدي او نه به د الله ځان ته پرېږدي او نه به د جنت حورې ځان ته پرېږدي. وی صاحب څوک تعلق را سره نه ساتي، نه څوک را سره خپلوي کوي. نبی علیه السلام مبارک ډېر هوښیار و. هغه وی لکه داسې معلومېږي لکه چې واده ته دې زړه کېږي. وی او صاحب ما سره څوک په یو جام اوبه نه څکي، په یو تالي را سره څوک ډوډۍ نه خوري، لور خور به څوک څنګه راکړي؟ نو نبی علیه السلام مبارک د خپلو امت او صحابو دپاره داسې و لکه پلار، انما انا لکم
بمنزلة الوالد للولد. وی زه ستاسو د پاره داسې یم لکه پلار د بچو د پاره. صحابو ته به یې د اودس ماتي او د اودس د وچولو او د استنجا کولو طریقې م ښولې لکه پلار چې بچو ته ښیي. مهربانه پیغمبر وی لکه واده ته دې زړه کېږي؟ وی صاحب ولې نه کېږي زړه واده ته؟ او ما سره څوک ډوډۍ نه خوري، خلک نفرت رانه کوي، کرکه کوي، ما له به څوک لور خور راکړي. یو صحابي راغلی و، نبی علیه السلام مبارک ته یې ویلي و چې د چا لور به پیغله شوه، ابه راغی رسول الله مبارک ته به زما لور پیغله ده، که چېرته څوک وي او چا له په نکاح باندې ورکوې نو تا ته اجازت دی. نو دا یو صحابي راغلی و، نبی علیه السلام مبارک ته عرض کړی و چې لور مې پیغله ده. نو فورا نبی علیه السلام د هغه نوم واخیسته. وی فلانکې شته؟ صحابه وی د الله رسوله خو نشته، کور کې دی. دې ساعت ته وایي نبی علیه السلام، وی زه لر شه هغه ته پیغام ورکړه د هغه لور پیغله ده او هغه مې تاله درکړله، ځه قصه دې سمه شوه، ورته ووایه شا به لاړ شه. دې لاړ هغه صحابي چې نبي علیه السلام ورته یاد کړه، د هغه دروازې له ورسېد. یو لنګې ګورې والی دی ښه د صادر نه، کمیس هم د خوار نشته، خپو کې سپلی هم نشته، په سر ټوپی پټکې هم نشته، هیڅ هم نشته. چې د هغه دروازې له ور ورسېد، هغه ته دروازه وډبوله او ورته بار راووته، خیر دې رونه. وی زه نبي علیه السلام را لېږلی یم، تا به هغه ته څه سوال جواب کړي؟ وی د څه سوال جواب؟ وی ستا لور به پیغلی، تا به ورته ویلي وي. او بلکل وی هغې دپاره یې زه را لېږلی. هغه چې ده ته وکتل، د دې شکل ته یې وکتل چې دا خو ډېر تور مخ دی او غټ غټ داغونه دي پې او ډېر بل شان شکل دی. دا ګوره یو خبره یاد وساتئ، الله ته سړی په ښکلي شکل نه نږدې کېږي. ان الله لا ينظر الى صورکم، الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري او نه ستا رنګ ته ګوري، الله ستا عمل او ستا زړه ته ګوري. که زړه او عمل حضرت بلال ته ګوره که ظاهر کې شکل هغسې نه دی کوم چې د نور صحابه و، لیکن د الله په نزد دومره لوی قدر او عزت دی چې نبي علیه السلام فرمایي چې معراج ته لاړم نو ستا د پیزار کشار مې هلته اورېدل. نو هغه چې د ته وکتل ظاهر شکل ته چې دا خو ډولې نه دی او خشته نه دی، نو غریب لږ پریشانه شو او کور ته لاړو. بیبي ته یې وویل چې ښځې زمونږ د لور دپاره خو نبي علیه السلام یو رشته را لېږلی دی، یو سړی را لېږلی دی. سړی ډېره ښه خبره ده او ګورې د دغه صحابي دغه یو لور ده او مالدار هم دی، په مدینه شریفه کې پوره مالدار دی، دغه یو لور یې ده. وی ډېره ښه ده که نه چې را لېږلی، نه ښه دی ته لږ غوندې راشه د دروازې د چوند نه ورته وګوره د شق نه، ما ته خو داسې لګي لکه چې زمونږ لور به د سره ګزاره ونه کړی شي. چې هغه ښځه راله او هغې ورته وکتل، وی سړیه داسې وکړه لاړ شه نبي علیه السلام ته ووایه چې زمونږ د لور دپاره د بلې رشتې غم وکړي. مونږ قربان د نبي علیه السلام نه، مونږ خفه نه یو، خو دې هلک سره دې صحابي سره زمونږ لور یقین نه دی چې ګزاره وکړي، ډېر زیات بې ډوله بدرنګه دی. نو سبا به زمونږ لور خفه د دواړو ښځې خاوند منځ کې به جګړه نو بیا به نبي علیه السلام خفه نو یقین نه دی. ته لاړ شو نبي علیه السلام مبارک ته عرض وکړه چې زمونږ لور له بل څوک خاوند وګوري او ده له بل څه جینۍ وګوري. ده ته یې هله وویې ملګري خفه کېږه مه ته ځه او مونږ به پې سلا وکړو، نبي علیه السلام له زه درځم. دې خوار دقسې خفه را روان شو. زړه کې وایي چې ما خو همدغه وی که نه چې ما سره څوک په یو جام اوبه نه څکي، ډوډۍ ته څوک نه کیني، لاس څوک نه راکوي، نو ما سره لور به څوک څنګه راکړي. دی روان چې روان شو هغه جینۍ د دې مور و پلار خبرې واورېدې. مور ته وایي مورې څه چل شوی دی؟ وایي دا بچې تا دپاره نبي علیه السلام یو رشته را لېږلی دی، یو خاوند یې درته انتخاب کړی دی، مونږ ورته ویلي. نو وی بیا وایي هغه مونږ واپس کړو. مورې ولې مو واپس کړه؟ وی لورې هغه دا که تا ولید نو سته ژوند نشي تېرولی ورسره، غریبي خو یې په خپل ځای ده، هغه په خپل کار کوي، خو ظاهر ډول ډالې برابر نه دی او داسې پوزر او داسې شونډې دی او داسې سترګې دی او داسې مخ دی او ته ګزاره ورسره نشي کولی. وی مورې را لېږلی چا دی؟ وی نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغې را لېږلی دی. وی ښه نبي علیه السلام را لېږلی تاسو واپس که هله شابه هله بابا منډه وه او دغه هلک فورا را واپس که.
فوراً یې واپس کړه چې نبي علیه السلام ته ونه رسېږي. زما د قسم په الله چې پیغمبر علیه السلام د کوم خاوند انتظام ماله کړی دی هغه ماله د ډېرو ښکلو خاوندانو نه بهتر دی. شابه ګورې ونه رسي. زه ورسره ژوند تېروم، زه خوشحاله یم. بچې مونږ ستا دپاره وې چې ته ژوند تېری مونږ ولې واپس کړو. هغه زر واپس کړه حضرت سعد وی راځه بس زمونږ لور در سره خوشحاله ده او نبي علیه السلام ته غږ مه کوه ځه زمونږ لور ستا شو. دی راغې خوشحاله شو. نبی علیه السلام مبارک ته کېناست. چې کېناست وی څه چل دی وکړه هلکه؟ وی قصه سمه شوه. هغې راضي شو. وی ښه مهر به ورکوې. د الله رسوله مهر څه ته وایي؟ وایي ښځه کې او مهرونه نه ورکوې، مهر نه پېژنې. وی صاحب څه ته وایي؟ وی څه شی به ورکوې، جامې یا بل څیز ښځې دپاره چې سړی کوم څه ورکوي هغه مهر به ورکوې. وی صاحب زما خو دغه یو لنګ دی، کمیس مې هم نشته، دغه یو لنګ مې دی. نو دا لنګ که تا چولې هغې له څه ورکوې او که هغې له ورکوې ته به بربنډ ګرځې. نور وی سم نشته. کور کم دی، کور نشته، پټې نشته، پیسه نشته، کاسه نشته، کمیس نشته، سپلی نشته، ټوپی پټکې هم نشته. رسول الله مبارک ورته وفرمایل داسې وکړه لاړ شه حضرت عثمان ته 200 درهم به درکړي. ما ورته یاد حضرت علي ته لاړ شه 200 درهم به درکړي او عبدالرحمن ابن عوف ته لاړ شه 200 درهم به هغه درکړي. دا راوړه شابه. لاړ 200 هغې ورکړه 600 درهم یې راوړه. چې راویړه د یو صحابي سره 2 کوره و. نبي علیه السلام مبارک اواز ورکړه دې خوا راشه. وی تاسو کوره دي؟ وی حضرت 2. وی یو دله ورکړه. وی ورمې کړه 600 روپۍ هم ورته جمع شوې او کور هم ورسره وشو. وی زه لاړ شه په دې 600 روپۍ باندې ښځې له هم څه جامې مامې واخله، ځان له هم څه جامې واخله او کور له څه لوښې او څه کټوۍ او سمسۍ او رکیبۍ مکیبۍ قصه پیسه برابر کا او زه انشاءالله زه درته واده بندوبست کوم. د سړي کار وشو، خوشحاله شو. لاړ بازار ته روڼو. چې بازار ته لاړه نو د هغه 600 درهمو نه 300 ځان له کړې او یو پلو پورې وتړلی او په 300 لګیا د ځان له او خپلې بیبي له جامې اخلي او د کور سامان مامان اخلي. دکان ته وخت دې کې یو اواز واورېده. یو منادي دی اواز کوي. اوس خو نن سبا خلک په دې لوډ سپیکر کې چغې وایي. دا شی خو هغه زمانه کې نو ډول به ډبه اواز به یې کو. یو سړی دی هغه ډول ډبی او اواز کوي. خدای مو بخه یو اعلان واورئ. اعلان دا دی چې نبی علیه السلام مبارک سره د صحابه فلانکي طرف ته جهاد للاړ او که څوک خپل سامان لري، خپله توره او خپله نیزه او خپل اس لري، سامان ورسره خپلي بیت المال کې سامان نشته، نو هغه د پیغمبر علیه السلام سره ځان جهاد ته تیار کړي. خو چې دا اواز ده واورېده نو په هغه دوکان کې په دا ودرېده او د اواز ته متوجه شو چې خدای اوس څه وکړم، واده وکړم، ښځې له ځان له جامې او سامان واخلم او که د نبي علیه السلام مبارک سره جهاد ته لاړ اوس به څه کېږي. دوباره هغه سړی اواز کوي. خو بازار کې روان دی، اواز کوي، خلک راغونډوي، مجاهدین راغونډوي. د دوباره اواز واورېده. چې دوباره اواز واورېده نو دوکان نه لږ راښکته شو او په دې سوچ کې شو چې الله اوس هلته لاړ شم مثلا نبي علیه السلام غصه نه شي چې ما خو د واده بندوبست درته وکړم، پیسې مې درته راغونډې کړې، د کور انتظام مې درله وکړ او ته دلته رالې او که نه داسې نه کوم نو نبي علیه السلام به د تورو په شلنګارو کې ولاړي او زه به خپلې ښځې سره پروت یم، زه به کور کې خپلې خوشحالۍ کوم او نبي علیه السلام به د دشمن د غشو او د تورو منځ کې ولاړي. دا کوم ځای کېږي؟ درېیم اواز یې واورېد. چې درېیم اواز یې واورېد به دوکان نه راکوش او لاړ بل مارکیټ ته، بل بازار ته او فورا یې هلته ځان له زغره واغېسته، د جهاد سامان یې واغېست په هغه پیسو، توره یې واغېسته، یو اس یې واغېسته او یو نقاب یې واغېسته چې دا مخ پې وتړي، دا صرف سترګې ښکاري، باقي پټ شه، څوک مې ونه پېژني. واده پاتې شو. ګوره اخ غریب دومره پریشان و د واده متعلق او چې دلته یې د نبي علیه السلام خبره واورېدله، د هغه د جهاد شرکت یې واورېده، نو بیا هغه هر څه پاتې شو، نیغ میدان جنګ ته لاړ. قصد دې مونږ څه وکړی؟ مونږ مدرسې ته
هغه بچی لیږو چې هغه معذوره وي. دا چې ده که نه ده چې کم مونږ یو ځل مدرسې ته چا یو ماشوم راوسته وی دا مې دین ته وقف که راغې خوشحاله و. مې کاکا دین ته دې وقف که و یو خدای اولاد را کړی دی بچی را کړی دی دا یو پکې تاسو ته دین ته د الله دې دین ته وقف دی چې ما را نږدې که په سترګو باندې معذور و. مې کاکا دا خو په سترګو معذوره دی و یو بس خدای پیدا کړی دی نو نیم لیونی یم خولې نه یې لاړې بېدلې نیم لیونی و خولې یې لاړې بېدلې او په سترګو باندې معذور و. مې با کاکا خدای ته ښه شی وبخه دا کور ته بوځه او کور کې وله خدمت کوه او چې کوم د په سترګو روغ بچی دی او خدمت کولی شي او عقلمند دی اره وله دین ته وقف که د ده د ډوډۍ نه ځان خلاصېد مدرسې ته دې راوست. مونږ خو هم دور ماشومان نه یو مونږ سره چل ول کوې ښه دی دا هم ښه خبره ده. زمونږ په کلي کې مونږ خو د باچا خان د کلي یو که نه عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم مشر یو وخت کې به هغې دا ناره لګوله وی باچا خانه وی که د نارینهو نه ناپوره شو نو په جنکو به دې ګټم دا ناره به لګوله. مونږ وایو زه خیر دی که زمونږ دا دین د روغو نه ناپوره شو نو پړندو به وګټو دا هم ښه خبره ده. کم معذوره هسې تاسو پې سوچ وکئ کم معذوره چې د قرآن حافظ نه که نه ستاسو په دا سواړی او په دې بل بازار کې ګرځي سوال کوي کوي که نه کوي یو نه سوال کوي کونټی ورسره بل نه سوال کوي او چې کم معذوره قرآن یاد که قرآن او حافظ د قرآن حکیم شو راشه هلته به لګیا و جوارو کې به مونږ کار کوو ګوډ به کوو بانګ به ووایي دا څنګه د رسول الله سره مینه ده دا څنګه الله سره مینه ده. نه دې دوکان بند کړ نه دې ګرمۍ کې جومات ته قدم را واخېسته نه دې د خپل پټي هغه چاري او کوداله پرېښوده نه دې خپل سوزکي یا غاړې غاړې ته ودرو چې د جومات کې مونږ به وکړم ولې نبي علیه السلام او الله پې خوشحالېږي دا خو هسې ګپ شپ دی. مینه دې ته وایي لکه د حضرت سعد رضی الله عنه په زړه کې چې وه الله دې داسې مینه زموږ وروڼو نصیبوي. نو په هغې سامان یې واخېست هغه نقاب باندې دا مخ وتړه صرف سترګې ښکاري پاس سور شو لړ میدان جنګ ورسېد واده او ښځه هر څه په ځای پاتې شو چې لاړ بهادر او دلیر اصل کې د عشق او د مینې په نیت دی وتی دی نو صاحب د دشمن په دامیانس کې ورننوت او په دې اس باندې سور دی او داسې پرې یې وویستې که نه د دنیا کافر یې مردار کړه. خو صحابه پېژني چې دا څوک دی ولې چې هغه دا مخ تړلی صرف سترګې ښکاري نه سر ښکاري نه مخ ښکاري نه شونډې ښکاري صرف سترګې ښکاري. یو د یو نه تپوس کي دا سړی څوک دی بل د بل نه تپوس کي دا سړی څوک دی بل د بل نه تپوس کي دا سړی څوک دی. حضرت علی صاحب رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام مبارک ته ورغی وی د الله رسوله یو سړی راغلی دی خو ناشنا بهادر دی د دنیا کافر یې مردار کړل دومره فایده مونږ له په دې جنګ کې چا نه ده راکړې لکه ده چې راکړه. وی څوک دی وی صاحب چې ته نو مسلم معلومیږي نه وي مسلمان ځکه مونږ یې څوک نه پېژنو. وی کم دی وی صاحب هغه مخامخ اس باندې چې سور دقه دی توره ورسره ده او په یو کافر پسې اس غلی وی هغه اس چې ځغلی که نه دغه سړی دی. نو ده چې دا توره اوچته کړې ده که نه او په دې اس منډه وایي دا څادر یې د دې څادر یې د لاس نه پرېوتی دی دا لاس یې داسې ښکاره شوی دی. نو نبي علیه السلام مبارک خو هغه لاس ولي چې دا خو هغه تور لاس دی هغه دانو والا داغونو والا لاس دی. بس فورا وی اظنه سعدا ګمان کوم دا هغه سعد دی ده خو نیکبخت هغه د واده انتظام جوړ پرېښی دی او جهاد له راغلی دی ورشه تپوس ته وکړه سعد خو نه. حضرت علی رضی الله عنه ورمنډه کړې چې ورغې هلکه نبي علیه السلام در نه تپوس کوي ته سعد خو نه نو د سر وخوځو چې هغه سعد دی. راغې وی د الله رسول همغه دی هغه سعد دی. هغه هر څه یې پرېښودل او راغلی دی میدان جنګ کې جنګېږي. اوس نبي علیه السلام یې په تماشه دی ورته خوشحاله هم دی دې کې دی یو کافر سره په پرځونه شو کافر پې زورو شو د اس یې وله ووه دې اس هلته پرېوته او دې خوار دې بل طرف ته پرېوته کافر پې راغې په دې هم په توره غزار وکړ چې څنګه یې غزار وکړ دې زخمي کې پرېوت په ځمکه. تاسو یقین وکئ نبي علیه السلام مبارک په خپله رامنډه کړې هلته ولاړ دې تماشه کوي په خپله رامنډه کړې او چې راغې دې اوس دې وینو کې داسې دا چوړ پوړ پروت دی وینې پې د پاسه پرتې دي په دا خاورو کې پروت دی. رسول الله مبارک زر روچت کو د خپله غېږه پورې کلک دغسې ونیوه او چې د غېږه پورې ونیوه نو خپل څادر یې راواغېسته او په هغه څادر تې خاورې څنډي
نبی علیہ السلام مبارک په خپل څادر ته خورې او هغه وینې پاکوي او دې سینې ته یې ځان ته راپیوس کړ او دې هغه وخت کې نبی علیہ السلام ته مخکې وی د الله رسوله جنت به ما ځان ته پرېږدي الله به مې ځان ته پرېږدي او د جنت حورې به ما ځان ته پرېږدي هغه وخت دنیا کې خو ما نه خلک نفرت کوي ما الله او جنت او حورې به ځان ته پرېږدي نبی علیہ السلام مبارک ورته قسم خوري وی زما د په هغه ذات قسم چې زما ستا د چا په اختیار کې ده د قیامت په ورځ د الله په دربار کې به تا له زه ګوی کوم جنت به م ځان ته پرېږدي الله ته به م نږدې شي او د جنت حورې به دې م ځان ته پرېږدي دا خبره چې وکړله او دې سینې پورې ځان ته پیوست کړ دا رونو د مینې نښه ده ګورې یا خو داسې حال و چې ډوډۍ ورسره یو ځای نه خوړه چا د ده په جام باندې اوبه نه څکلې یا چې د نبی علیہ السلام محبت کې ځان راوست نو چې کم وخت ساه خېږي د رسول الله مبارک په غیږ کې دې ساه خېږي دې نه لوی منقبت رونو بل شته دی نشته دی دا د انسان دپاره ډېر لوی منقبت دی ډېره لوی د انسان دپاره کمال او د انسان دپاره په دنیا کې ډېر لوی عزت دی چې دا خبره یې وکړه د نبی علیہ السلام مبارک وخندل دغې نه پس یا جړل او یا وخندل او مخې بل خوا واړو او د غریب نسا د نبی علیہ السلام په غیږ کې ووت صحابه ته اواز کوي دې خوا راشه دا روره موچت کې صحابه رالل او دې اوچت شهید شو قریب چې اوچت یې که نو بیا ترې وروسته د نبی علیہ السلام نه چا تپوس وکړه وی صاحب تاسو خو جړل وی د دې غریب په هغه بېکسی مې وجړل او بیا هم وخندل او مخ هم بل طرف ته واړو دا ولې وی چې ما کله قسم وخوړه چې او زما د قسمې چې جنت او الله او د جنت حورې به ځان ته پرېږدي دا مې قسم وخوړه وی الله زما قسم رښتونې کړه یو خشته حوره مې ولیده د جنت او د جنت په یو جام کې د حوض کوثر اوبه راغشتې وې دلې رازغلولې د حوض کوثر اوبې راغشتې وې دلې رازغلولې نو وی خوشحاله شوم او مې خندل چې الله شکر دی چې په دنیا کې د زنکدن په دا وخت کې دی ده ته وخول او زما دا قسم دې رښتونې کړ او مخ مې ځکه واړو چې د هغه حورې نه ما ته حیا راغله رونو هر څیز چې د الله تابعداري کې په مینه به کې چې مینه دې ورسره پیدا شي د رسول الله مبارک تابعداري چې کې په محبت به کې چې چا سره دې مینه هغه ته به ځان ډېر نږدې کې ګوره دوه کسان چې یو بل سره تعلقي په کلو کې یو بل سره د هلکانو یو بل سره تعلق وي دا تعلق پسې یو بل سره مینه یې کړي یا یو مقتدي وي د خپل امام نه نه خوځي یا یو بل عام سړی وي او د خپل کلي د امام سره او د عالم سره هر وخت ناستي دا ولې خو محبت او مینه یې ورسره کړي چې ورته وایي مولانا صاحب راځه لکه مونځ کو دی ورسره پاسي زه ورشه اودس وکړه دی ورسره پاسي زه چې هغه جنازې ته لاړ شو دی ورسره پاسي چې څه وایي دی باندې بنیاد د تابعدارۍ د الله او د رسول دا په محبت او په مینه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه شریفې ته هجرت وکړ نو په قبا کې 14 ورځې یا 40 ورځې تقریبا تېرې کړې د مدینه شریفې بلایي علاقه ده نو هلته یو جومات جوړ کړ مسجد قبا ورته وایي بیا د هغې نه را روانو مدینې شریفې ته نو خلق ورته استقبال ته یو طرف ته م ولاړ دی او بل طرف ته م ولاړ دی او دا ماشومان بچی طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داعی دا ورته ولاړ دی او په دې کوټو دا زنانه ورته ولاړې چې یاره دا نبی علیه السلام ووینو چې دا څنګه دی نو دی په دې لاره را روان دی په اوښه باندې سور دی یو برخوردار دی لک نوجوان لک هغه هلک چې کم نوجوان دی هغه د نبی علیہ السلام د دې اوښې نه کله یو خوا تاوي کله بل خوا تاوي نبی علیہ السلام مبارک ورته آواز ورکړ دې خوا راشه نه وی بس بالغ دی راکوټی لک دی وی بچې څه کې وی بس تا نه خوا وشه تاویږم را تاویږم نو طلحه نوم یې طلحه ابن برا رضی الله عنه یو حدیث دی صرف نقل دی یو حدیث مشکات شریف کې شته وی برخورداره څه کې وی بس تا ته نیغ نیغ ګورم نو وی ما نه ولې تاویږې را تاویږې وی احبک یا رسول الله د الله رسوله ډېر زیات مې خوښې په دقه ورځې بس ملاقات وشو ښه دې نه مخکې ملاقات نو شوې وی ښه ما سره دې مینه ده وی او وی چې ګوره ما سره دې مینې خو زما خبره به منې که نه وی حکم کوه صاحب وی لاړ شه پلار دې ملک او سر ته پرې که ماله راوړه اوس به د مینې پته ولګي
ورشه پلار دې مړ کا سر پرې کا مال راوړه. وې صاحب دا خو ډېره وړه خبره ده، دلته صاحب لږ ودرېږئ په منډه د خپل پلار سر دله راوړم. او قبایلي خلک نو تورې به ورسره وې تیکې نه توره ویستل او منډه یې کړې. چې منډه یې کړې نبي علیه السلام ول اواز وکړې دې خوا راشه طلحه دې خوا راشه، مونږ په چا پلاران نه وجنو ښه د پلار خو به عزت کې قدر به کې. دا مې ته کتې چې سته واقعي په دې خپله مینه کې رښتونې او که نه. چې نبی علیه السلام مبارک جومات ته لاړ مسجد نبوي ته، نو چا نه یې تپوس وکړ یاره په دې لار کې یو هلک را سره میلاو شوی و طلحه نوم یې او ډېر تابعدار غوندې هلک معلومېدا نشته. بیا مې ونه لیده. صحابه ورته ویل صاحب هغه بیمار دی. ویې دی چې تپوس دی لاړ شو. رسول الله مبارک سره د ملګرو تپوس ته لاړ. هغه هم دغه بالایي عوالي ورته وایي د قبا سره خوا کې په دغه علاقو کې اوسېده. چې ورغې نبي علیه السلام مبارک کور ته ورننوت، په کټ کې بستره باندې پروت دی. نو ډېر زیات یې وژړل نبي علیه السلام او رسول الله مبارک هم سترګو نه اوښکې وبی دی. وی د الله رسوله داسې معلومیږي لکه چې دا زما خیري بیماري و مرم. وی بچې مه جاړه الله به دې جوړ کړي. وی نه رغېږم نه الله رسوله، خو جاړم هم په مرګ نه. مرګ په انسان له خامخا راځي. په دې جاړم چې زه کله مسلمان شوم او ته مې ولیدې نو تا سره مې ډېره زیاته مینه پیدا شو. زړه کې مې دا فیصله وکړه چې زه به د خپل پیغمبر نه نه خوځم. دا به په جومات کې هم زه خدمت کوم، دا به په سفر کې هم زه خدمت کوم، دله به اوبه هم راوړم او زه به ستا خدمت کوم. بار او دننه حضر او سفر کې تا نه به نه جدا کېږم. نو په دې خفه یم دا ارمان پړه وړمه چې هغه زما کم په زړه کې ارمانونو امې تر سره نه شو. دغه یو نظر مې ولیدی نو څه خدمت مې ستا ونه کړی شو. ګوره هلک دی خو په زړه کې او په دماغو کې سوچ پروت دی د نبي علیه السلام سره محبت او مینه. نبی علیه السلام مبارک تسلي ورکړه او بهر راووته. چې راووت نو وارثانو ته یې وایي چې داسې معلومیږي چې لکه دا طلحه وفات کېږي دې بیمارۍ کې. اندازه یې داسې ده، بیماري سخته نه. نو چې دې کله وفات شي نو ما به راغواړی زه به په جنازه کوم. دا هلک پوه شو، تپوس یې وکړه د هغه خپلو رشته دارانو نه. وی نبی علیه السلام څه فرمایل؟ وی څه نه دي ویلې؟ وی نه زه پوه شوم که نه څه یې ووې؟ وی نه داسې څه خاص خبره نشته دی خبره پټوله. وی ګورئ زه یو خبره درته کوم، که زه مړ شم زما جنازې له به نبي علیه السلام نه راغواړئ، نه به راغواړئ. هغې ورته حیران شو. ولې؟ وی په لاره د یهودو کورونه دي، یهودیان دي په دې لاره کې. هسې نه چې زما جنازې له راځي یا واپس ځي یهودیان ضرر ورته ونه رسوي. دې ته مینه حالانکه رسول الله مبارک فرمایي وی چې زه چا جنازه وکړم زما په جنازه الله له په قبر کې دغه انسان له الله پاک رڼا پیدا کوي. او زمونږ د وطن دا یو طریقه هم ده، خلک ښکلی عالم او نیک سړی راغواړي چې زما جنازه دي. داسې ده که نه ده؟ او چې نبي علیه السلام غوندې شخصیت جمدی وي نو په بل چا څوک چې د جنازې کوي. زړه غواړي چې زما جنازه دا د نبي علیه السلام وکړي او د ده مینه دومره ده خیر دی زما جنازه دې ونه کړي، خو هسې نه چې په لاره په تلو کې او په راتلو کې چې یهودیان ورته تکلیف ونه رسوي، دشمن ورته ضرر ونه رسوي. نبی علیه السلام مبارک لاړو دی وفات شو. چې وفات شو وارثانو یې نبي علیه السلام خبر نه کړو، جنازې پرې وکړو. سهار وختي نبي علیه السلام تپوس وکړو یاره د هغه طلحه نه خبر یې که نه چې څنګه شو؟ وی صاحب هغه خو بېګا وفات شوی دی. وی جنازه وی مونږ د شپې کړې ده، تاسو ته ما نه وي چې ما به خبره جنازه وپېزه کړو، ما سره ډېر محبت و. وی حضرت تاسو خو فرمایلي وو خو هغه وصیت کړی چې نبي علیه السلام ته خبر مه ورکوئ، هسې نه تلو راتلو کې چېرته دشمن یهودي ورته نقصان ونه رسوي. نو مونږ ځکه هغه دفن کو. شپه م وه وی ځای چې زو دې په قبر جنازه کوم. صحابه ځان سره واغېشتل او په قبر یې جنازه وکړه. اخري ولی نبي علیه السلام دی، بادشاه مو قبر ته ودرېده او یو دعا په جنازه کې دی هلک له وغوښته. قسم دی د نبي علیه السلام ټولې دعاګانې ډېرې مزېدارې او ښایسته دي چې څومره یې کړي دي، ډېرې ښایسته سوتره مزېدارې او د فایدې دعاګانې. خو چې دا دعا زما ذهن ته کله رامخکې شي نو زما په زړه کې د دې نه ښایسته او بهتره دعا چې ته بل د چا لپاره نه ده راغلې. داسې دعا یې وله وغوښته چې څنګه په قبر ودرېده او د اخري تکبیر کې دا دعا کوله نو رسول الله مبارک وفرمایل وی اللهم الق طلحه اللهم الق طلحه بحيث تضحك إليه وهو يضحك إليك، بحيث تضحك إليه وهو يضحك إليك. یا الله دې طلحه سره یو ملاقات وکړه، ته سره ملاقات وکړه، خو داسې ملاقات چې ته ده ته خاندې او دې تا ته خاندي. الله داسې ملاقات ورسره وکړي چې دواړه یو بل ته وخاندې. وایه دومره د مینې ښایسته دعا بله شته؟
د الله خندا څه ده؟ تعبیر ته موږ نشو کولی. موږ خو دا د الله رضا ده، د الله خندا، د الله خوشحالي ده. اوس په دې کیف یو الله خبر دی، په دې کیف چې الله بنده ته خاندي او بنده الله ته خاندي، یو الله خبر دی، یو رسول الله مبارک خبر دی. په دغه کیفیت موږ نه یو خبر. وی داسې ملاقات ورسره وکړه چې ته ده ته خاندي او دی تا ته خاندي. دا ولې ورونو په قبر ورته جنازه کوي او داسې خشته دعا، دا د هغه د مینې د وجې نه ګورې، د محبت د وجې. نو ورونو الله سره به مینه کې نو مدرسې ته به راځې بیا، او که الله سره دې مینه نه نو به قرآن له ګوتې یوړی شي نو مدرسې ته راشي. د الله د رسول سره به دې مینه نو د هغه کتاب به لاس کې رانیسي، او که هغه سره دې مینه نه بیا هېڅ هم نشته. یو صحابي راغی نبي علیه السلام ته وایي مته ستا قیامت به کړې؟ رسول الله مبارک ورته فرمایي وایي ما عادت لها، څه تیارې دې وله کړې؟ تیارې دې کړې؟ د قیامت تپوس کې ځان تیار کړی دی ورته؟ او ورته وایي نه د الله رسوله ما خو څه ډېر منځونه کړي دي، هغه فرضي خو خامخا سړی کوي خو نفلي، نه مې څه ډېرې صدقې کړي دي او نه مې ډېرې روجې نیولې دي او نه مې نور څه داسې نفلي دغه کړي دي. نو بیا څنګه قیامت تپوس کوي؟ ولکني احب الله ورسوله. صاحب یو څیز مې زړه کې دی چې الله او رسول سره مې مینه شته. رسول الله مبارک وفرمایل المرء مع من احب، سړی به قیامت کې هغه چا سره چې په دنیا کې چا سره مینه. دا د چا وینا ده ورونو؟ جواب راکې. نه نه پوره جواب مې ونه لري. د چا جواب وینا ده او څه وینا ده؟ المرء مع من احب. دا الفاظ لکه ما سره ووایه المرء مع من احب، چې انسان به په قیامت کې هغه چا سره چې په دنیا کې چا سره مینه. د چا د بش سره مینه ده، د چا د امریکې سره مینه ده، د چا د یهودیانو صفتونه کوي، څوک د هندوانو صفتونه کوي هغې سره مینه ده، او څوک په پاکستان کې د هغې د جنټانو سره مینه کوي. او زمونږ مینه د چا سره ده؟ د الله او د رسول سره ده. ټول چې ناست یې ټولو ملګرو ته وایم ولې جومات ته راغلی یې، مدرسې ته راغلی یې، د قرآن خوشحالۍ له راغلی یې، د دغه ماشومانو بچو حافظانو خوشحالۍ له راغلی یې، نو دا د دې خبرې نښه ده چې انشاءالله مینه به مو د چا سره وي؟ نه نه دا وروسته ملګري یا خو زه نه اورم او یا دوی غږ نه کوي. چا سره به مینه وي؟ لاس اوچت کړئ چې چا الله او رسول سره مینه وي. جزاک الله. د الله او رسول سره مینه رونو، د الله او رسول سره مینه څه ته وایي؟ یو تابعداري د الله او د رسول کې نمبر 1. دویم د الله او د رسول چې کوم وارثان دي هغې سره به بیا مینه کوي. د چا چې یو پلار سره مینه وي د هغه زوی سره مینه که نه، د هغه نوسي سره مینه که نه، د هغه کلي سره مینه، د هغه د کلي هغه سپو سره مینه. ایو شاعر وایي لقد امر على الديار ديار ليلى، وی د لیلا په کورونو او په کوڅو کې چکر لګوم، نو چې چکر لګوم نو اقبل ذا الجدار و ذا الجدار، کله دغه دیوال ښکلوم او کله دغه دیوال ښکلوم، دیوالونه ښکلوم. وما حب الديار شغفن قلبي ولكن حب من سكن الديار. وی دې کورونو سره مې مینه نشته چې دا دیوالونه ښکلومه، هغه چا سره مې مینه ده چې څوک په دې کلي او دیوالونو کې ګرځېدلی دی. او حاجي محمد امین صاحب خبره تاسو ونه لیدله؟ زړګي سترګې لګوه د قدم لاره نه ده، حضرت پېښې قدمونه دومره خواره نه ده. دا خو د سترګو د قدم د لګولو ځای دی، په سترګې د دې په ځای باندې ولګوه. مینه محبت چې د چا سره پیدا شو د هغه زوی سره به دې مینه وي، د هغه اولاد سره به دې مینه وي، د هغه کلي سره به دې مینه وي. حضرت شیخ الهند صاحب رحمه الله، مولانا محمود الحسن شیخ الهند صاحب زمونږ یو ډېر لوی هستي تېره شوې، نوم به تاسو ټولو تقریبا اورېدلي. دا څومره مدرسې چې تاسو نن په پاکستان کې وینئ او په هندوستان کې وینئ، او دا څومره علما وینئ، او دا څومره نیکان خلک او دا تبلیغ والا حضرات او مجاهدین، دا ټول د هغه د دغه لوښې نه وتلي خلک دي. دا مجاهدین ټول د هغه د شاګردان او شاګردان او شاګردان دي. د جهاد دا فلسفه او تصور هغه په دا هندو پاک کې ښودلی. دا تبلیغي جماعت مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه، خدای خبر چې قبر کې به کم مقام وي، دا د هغه شاګرد دی. او دا د مدرسو استادان او دا مفتیان، مفتی کفایت الله صاحب، مولانا حسین احمد مدني رحمه الله، دا ټول د هغه شاګردان دي. د دارالعلوم دیوبند لومبی شاګرد د دارالعلوم دیوبند مدینې شریفې ته تللی.
نو مدینه شریفه کې اوسېده. نو هلته کې د حاجیان اوس خو جدا زمانه راغه، جدا زمانه وه. نو دی وی چې موږ به ډوډۍ کله وخوړله او دا پوټي موټي به پاتې شو، نو د کړکۍ نه به مو بهر یو غاړې ته وغورځول، زیاتي ترکاري زیاتي پوټي یو غاړې ته. نو دا پیشوګان راځي هم چې خلک وغورځي یا پیشوګان راځي خوري. په یو ورځ مې نظر شو ډېر ښشتره کوټې ماشوم دی نابالغه پوټی نه ډېر خوبصورته. وی په هغه مې نظر شو، وی هغه راځي او زولی ورسره ده او دا پوټي راغونډوي، دا واړه پوټي چې دا جانې د کړکو نه بار غورځوي. وی دا راغونډوي او زولی کې اچوي. وی ما چېرې دا په دې پوټو څه کوي؟ وی ما یې تپوس وکړه چې بچې په دې څه کوې؟ وی دا کور ته وړم. وی چې کور پې څه کوې؟ وی چې دا خورو که نه؟ وی زړه مې ودرېد. وی چې ولې ستاسو؟ وی چې نه د ما پلار مړ دی او مور مې ده او موږ ډېر باپرده کور کې یو او زمونږ نور څوک نشته، ټول یې زما نور ماشومان یتیمانان خویندې مې دي او وروڼه مې دي. نو د کاروبار مې څوک شته نه او مور هم باپرده بار خدمت کولی نه شي. نو زه په دغه کړکو ګرځم او دا پوټي راغونډوم او دا وړم دا اوبو کې خو شته او دا خورو. وی مې بچې یې د کوم ځای؟ وی ما ته وی الحمدلله د مدینې شریفې. بچې له بهر نه راغلی یې؟ ځکه هلته خو ډېر خلک یو ملک او بل ملک نه تللي دي اوسېږي. وی ما ته وی نه الحمدلله من سکان المدینه، د مدینې شریفې ساکنان یو او من ولد الانصار، د انصارو په اولاد کې یم. وی زړه مې درد وکړه درد. دا وګوره دا سعودي اوس ګورې مالدار شو، دا تیل میل او دا قصې پیسې چې پیدا شو. مخکې دا دومره مالدار نو، غریبانان خلک وو. د پاکستان به زموږ بابا چې حج له تللی و په 1954 کې د حاجي محمد امین صاحب سره شریک، هغه به وی 1 روپۍ چې به مونږ ورکړه 3 ریاله به راته راکول او ډېره زیاته غریبي به وي. معلمان به دلته راتلل ځان ته به جان کتل. بهر کې وی ډېر زړه مې درد وکړو، ډېر زیات مې زړه درد وکړو چې دا ګوره د مدینې شریفې باشنده او د انصار اولاد کې دی بیا او دغه حالت دی. وی ما ورته چې بچې یو خبره درته کوم، زه هندوستان یم، هلته یو لویه مدرسه ده دارالعلوم دیوبند، هغې کې استاد یم او که دې خوښه وي بچې ځان سره به دې بوځم هندوستان ته، علم به در باندې وکړم، عالم به شي. الله به دنه ښکلی عالم جوړ کړي. ډوډۍ انتظام به دې هم پموي، جامې به دې هم پموي او داسې به دې ساتم لکه د خپل بچي په شان دی. مور سره صلاح او قضا دلته ضایع کېږي بچې. او ما ورته وویل چې په پلانکې ورځ به موږ ځو ښه بیا راشه. وی دا ماشوم لاړه، وی په کومه ورځ باندې چې موږ تلو نو دا هلک راغی. وی موږ هغه د ودا هغه اخیر د رخصتۍ سلام وکړ. نو چې د هغه سلام سړی وکړي او داسې مخامخ باب البقي باندې وځي نو بیا د سړي زړه نه کېږي د مدینې شریفې نه. نو واقعي جاړي خلک، ځکه بیا د جون څه پته لګي چې ځکه نه دي. وی داسې بار ته ووتم او هغه شین ګمبد ته مې کتل مخامخ او جړل مې وی دا هلک راغی دا ماشوم. وی ما ته وی چې بچې ما ورته وی چې بچې مشوره دې وکړه مور سره؟ وی او کاکاجي مشوره مې وکړه. څه وی مور دې درته؟ وی مور مې ډېره خوشحاله شوه. وی ما ته وی چې بلکل ورسره لاړ شه، عالم به دنه جوړ شي او که عالم دنه جوړ هم نه شي نو زه بچې ستا د یو کس د ډوډۍ نه خو به خلاصه شم که بوج را باندې ډېر. نور مې دې زړه درد وکړ. نو چې نه بچې الله به دنه ښکلی عالم جوړوي او زه به د خپل زوی ځان سره ساتم. بس بچې زه لاړم خپل بلډینګ ته او زه مور له دا زما پته او یوسه او پلانکي ټایم راځه چې ځو او بلکل مور دې مطمئنه کړه. وایي چې داسې روان شم، وایي ما ته وایي چې کاکاجي لږ ودرېږه. وی ودرېدم. وایي ما ته وایي وی جړل چې ته ما کوم وطن ته بوځې هندوستان ته. نو یې ګمبد مبارک ته یې ګوته ونیوله چې دا هلته شته دا هلته شته. وایي بس زه خو پوه شوم چې دا خو ماشوم دی، خو دا خو د نبي علیه السلام د محبت په تیغ سوری دی، دا خو عجیبه ماشوم دی. وایي زه پوه شم. وایي ما ورته چې بچې که دا هلته وي دلته مونږ څه کول؟ خو دا هلته نشته مونږ دلته راځو. وایي کاکاجي خفه کېږه ما که ملا شم او که ملا نه شم او کار سره نه جوړ شو، خو دا ګمبد پرېښودل دې ته تیار نه یم. د کوټې بچي نو قسم دی چې د رسول الله مبارک سره دې مینه وي که نه مینه، د هغه کلي سره به دې مینه وي. حاجي صاحب رحمت الله علیه چېرته په یو نعت کې مدینه لفظ نه دی ویلی، مدینه منوره مدینه منوره. وګورئ د هغې نعتونه که مدینه منوره نشته، مدینه نشته، مدینه منوره مدینه شریفه د عزت پتاک به نوم اخلي. د یو سړي خو خپل نوم وي، خلک ودانه وایي چې او طاهره، نه طاهر کاکا چې مشر دی، طاهر ماما چې مشر دی، دا ستا مولي صاحب دی، نو ته خو دا آواز نه ورکوې او فلان کې خو بې ادبي ده.
کستانه کشر مې دا نوم ورته نه اخلې، نه په عزت حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب دامت برکاتهم زید مجدهم په عزت په نوم اخلي، په قدر. نو وروڼو چې د نبي علیه السلام سره مینه ده، د هغه کلي سره به مینه وي که نه؟ جواب راکوئ. او د هغه خاورو سره به مینه وي که به نه؟ د هغه احادیثو دین شریعت سره به مینه وي که به نه؟ د هغې وارثانو سره به مینه وي که به نه؟ جواب راکوئ که نه؟ ایبا د هغه وارثان څوک دي؟ دغه مولیان او طالبان. نو المرء مع من احبه، که دې علما او طالبانو سره د مینه محبت پیدا شو، نو په قیامت کې به هم دې سره ملګری. او که ته مینه مې شته خو ګاډي ته وختې او ملا صاحب در وخته، هم ګاډي ته وخته او تا په سر څادر واچو، سر دې ښکته کړه چې که ده ته ګورم خو سیټ پرېښودل غواړي، دا خو مینه نه شوه که نه؟ مینه خو دې ته وایي چې مولانا صاحب هله شا به دلته کښېنه، په هغه خپل سیټ یې کښېنئ او کرۍ هم د هغه ورکړې او لاس دې ونیسي او بیا کوز هم کړې او بیا دغه مخکې بازار کې مولانا صاحب شربت یو ګیلاس در باندې وسکم، چای در باندې وسکم، یو پیاله، دا ستا مینه محبت. زما وروڼو مینه او محبت د الله او د رسول سره د الله زمونږ په زړه کې پیدا کړي. بیا به مدرسې سره مینئ، جومات سره به دې مینئ، عالم سره به دې مینئ، حافظ سره به دې مینئ، طالب سره به دې مینئ. اوړه کې به دا سوچي چې مام یو خپل بچی دین ته وقف. نو امام مالک رحمت الله علیه دومره محبت و د نبی علیه السلام مبارک سره چې هغه به احادیث د نبی علیه السلام لوستل، نو پاکې جامې به اچول، خوشبو یې پورې کوله او بیا به راغې او درس کې به کېناست او د نبی علیه السلام د احادیثو درس پرې کو. نبی علیه السلام مبارک دعا کوي، اللهم ارحم خلفائی، یا الله زما په خلیفاګانو باندې رحم وکړه. صحابه دې تپوس کوي ومن خلفاؤک یا رسول الله، د الله رسول ستا خلیفګان څوک دي؟ دا تپوس در نه کو، دې خبرې ته متوجه شئ ورونو. خلیفګان څوک دي؟ نو دی ونه فرمایل چې دا چودران مې خلیفګان دي، دی ونه فرمایل چې دا مالدار مې خلیفګان دي، دی ونه فرمایل چې بادشاهان مې خلیفګان دي، دی ونه فرمایل چې وزیران مې خلیفګان دي، نه، دی فرمایل الذین یروون احادیثی و سنتی و یعلمونها الناس، چې زما د احادیثو څوک خدمت کوي دا زما خلیفګان دي، دا د نبی علیہ السلام خلیفګان او دا متقیان دي رونو. ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، بل دی خو هدی للناس راغلی، عام انسان ته هدایت ورکوي، خو چې دا چا ته هدایت ورکړه دلته د متقي صفت ورکړه، دا متقي دی. او متقي د الله په نزد بهترین او الله ته نږدې انسان متقي دی. طالبان او مولیان متقیان دي، متقیان د قرآن په هدایت چې څوک رنګ دي دې ته متقي وایي، دا متقین دي. او متقین د الله د مجلس نږدې خلک دي. نو که ځان متقي جوړول غواړئ نو یا مولا شه، یا طالب شه، یا خادم شه. څو څیزونه شو نو؟ 3 څیزونه شو، یا مولا شه او یا طالب شه او یا بل څه شی شه، خادم شه. نو ته به چې تاسو پورې خو د مولا او د طالب صفت وکړه، خادم خو دې څو نه وي. نو اخیر یو ټکی درته وایم نو، د مولا او د طالب د خادم یو اخیری رپورټ غونډه ټکی درته وایم. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه یو حدیث نقل کړی په خپل تفسیر کې، د قیامت پر ورځ به الله هم د اهل العلم وبخي چې ځای جنت، او بغیر حساب او بغیر کتاب نه به وبخي، حساب کتاب به ورسره ونه کړي ځای جنت ته. نو دې به د هغه حشر په دا میدان کې ولاړ وي، دغسې الله به بیا آواز ورکړي چې ځای که نه جنت ته، دې به ولاړې نه به ځي. بیا به الله آواز ورکړي چې بندګانو ما وبخلی او جنت ته ځئ. دی به یا الله که مونږ دا علم زده کړی دی یا مونږ دا مدرسو کې سبق ویلی، تعلیبیم کړی دی، یا څه دینداري مو زده کړه، دا خو ډېرو خلکو په دې کې مونږ سره امداد کړی دی. ځکه دې مدرسه کې چې دا ماشومان حافظان شو، نو دا خو محترم صاحب د کوره پیسې نه راوړي، ډېرو خلکو بوله دا آبادي جوړه کړي. څوک به د بجلۍ خرچه برداشت کوي، څوک به د اوبو خرچه برداشت کوي، څوک به د استاد د تنخواه خرچه برداشت کوي، چا به قرآن شریفونه اخیستي، چا به کتابونه اخیستي، چا دا سپونه درې به اخیستي. الله دا خو د ډېرو خلکو مونږ سره امداد کړی دی، چې هغې خلکو را سره امداد نه وي کړی، خو مونږ طالب او ملا نشو جوړی دی. الله هغه به اوس دلته ولاړ وي، مونږ به جنت ته ځو. الله به وفرمایي چې هغه خلک چې په دې لار کې تاسو سره امداد کړی دی پیژنئ؟ وایي اول دی پیژنو. وایي ښه چې چا در سره تعاون امداد کړی دی ستاسو خادمان دي، هغه یو یو د مټه ونیسئ، هغه هم بې حسابه بې کتابه ځان سره جنت ته بوځي. ټول وایي الحمدلله. زما وروڼو یا ملا شه یا طالب شه
یا ورسره مینه محبت وکړه او خدمتګار یې جوړ شه. بس دې مدرسو سره امدادونه وکړو، دې سره مینې وکړې. د علماو تاریخ کول کې قسم په خدای، قسم مې راته وخوړ. مونږ که نن خدای پېژنو دا د دوی برکت دی، مونږ که نن رسول الله پېژنو د دوی برکت دی، نن که مونږ قیامت پېژنو جنت او دوزخ پېژنو دا د دوی برکت دی، نن که مونږ د خور او د لور په منځ کې تمیز کوو او د ښځې او د لور په منځ کې تمیز کوو، دا راته چا ښوولي دي؟ وایه که نه، دې علماو ښوولي. نن که مونږ سپی نه خورو، سپي ورشه په چین کې خلک سپي خوري، سپي چیندخې خوري په چین کې، او شمشتی خوري او ماران خوري، او چې مونږ د دغه ګنده پلیتو څیزونو نه ساتلی یو، دا چا مونږ ساتلی یو؟ دی علما. د الله دین خو دې ته را رسولی دی. نن که زمونږ دا تندې په دا خاورو کې الله ته لګي، دا درته چا ښوولي چې دا تندې په دا خاورو کې الله ته ولګوه؟ دا ته علماو. نو بیا به هم ته د علماو نه په جدا لاره دی. علماو سره به په هر میدان کې ملګرتیا کوي، که هغه د مدرسې میدان دی، او که هغه د دعوت و تبلیغ میدان دی، او که هغه د جهاد میدان دی، او که هغه د سیاست میدان دی، هر میدان کې به د دې لاسونه ښکلی، د دې تلي به ښکلی. او که نه ته ورته وایې کاکا مینه مې سره شته، زه ته دا پیاده راځه او زه دې ګاډي ته وختم، ښه راځه په کچه کچه ورو ورو راځه.